بسم الله الرحمن الرحیم گرانو کتن کو السلام علیکم امید لرم چې ټول به روغ جوړ یاست گرانو کتن کو نن راځو زمونږ په مایکروسافت ورډ پریویو مینو کې اخرنی چې کوم کمانډ دی زمو سره کمپیر د کمپیر په ذریعہ باندې مونږ کولای شو چې د دوو ډاکومنټس یا دوو فایلونو ترمنځ مونږ هغه فرق هغه کمپیریزن وکړو او هغه فرق مونږ د دواړو فایلونو نه راوباسو نو هغې دپاره مونږ کمپیر استعمالو نو رازم لومړی زه فایل لیکم ها همدا فایل ما ولیکو کنټرول سی کنټرول وی او را به شم دا فایل به زه سیو کړم او دته مې نوم ورکړو فار اگزامپل وان او په همدغې ډاکومنټ کې سیو شو بل رازم په دې فایل کې لږ چینجز کوم باید هغې نه مختلف وي بل څه چینجز کوم دا مې سلیکټ کو هوم مینو ته رالم بولډ اټالیک اندر انډرلاین فون سایز مې ورکړو دې لیکلو سایز مې لږ سیوا کو صحیح او بیا فایل آتس بټن ته رالم او دا مې سیو اس کو دې ته مې نوم ورکړو ټو اینڈ دین کلک سیو سیو نه بعد آفس بټن ته راشي او دا فایل به کلوز کړي د کلوز نه بعد به ریویو مینو ته راشي کمپیر کمپیر compare to version out of a document legal backlines click ka ha us mata wai che sta file charta prote a file wai zara wa khlam zama da file num one da one original file awal ne file zama sa revise document to kum yo sare compare kawal gwaade a zabara sham one washo two zama sa revise file da dream file one file کمپیر کا تو ٹو فائل سرا تاکہ دوڑ کی چکم فرق رہا ہوا تھا ہم آتا شو کا اینڈ دین کلک اوکے دو کے نبات کو تا سو گورے اول دی خی سیٹ تو گورے اوریجنل ڈاکومنٹ ون اول نے چسم کم فائل اغا اوریجنل فائل لا دے دیم فائل چکم اغا ریوائز ڈاکومنٹ ٹو اغا تم سر دا فائل لے دا دوڑ پخپلو کی اغا پروسیس وکو او چاغې نه کوم هغه ډفرنس راووت هغه فرق راووتو نو هغه دغلته مونږ ته شو کړی دی پری ویوینګ فین کې خو تاسو دې خو وګورئ زمونږ په دې لیکلو کې وایي ستاسو په دې لیکلو کې فارمیټ هم شوی دی څنګه فارمیټ شوی دی بولډ اټالیک انډرلاین فونټ کلر ډارک بلو کمپلیکس کریف فونټ اټالیک دا خو پکې فارمیټ شوی دی انزرټیډ دا لیکل پکې انزرټ شوی دی مطلب نوی پکې لیکل شوی دی فارمیټیډ فونټ 12 پی ٹی مطلب لیکلو سایز 12 کمسکری فونٹ اٹالک دغه شوی دی پکې نو وګوره څومره په خیا او په زبردست طریقې سره تاسو ته کمپیریزن وکړو ها نیکسټ راځو شو سورس ډاکومنټ سره کار دی د شو سورس ډاکومنټ کار دی زغړم چې دغه فایل چې زما سره دلته کې دی دلته کې لري شو بوت زم چې نه هایډ سورس ډاکومنټ دا هایډ وګوره لری شې دې نه پښ زم چې نه دا اوریجنل راته وخایا شو اوریجنل دا زم سره اوریجنل فایل سوری ونه شو شو اوریجنل اوهو شو بوت وات هاپ نلری کا مکسیش دا اوریجنل فایل زم نه زما ریوایز دیم نمبر فایل می پکار دی دا غل دیم نمبر فایل نه دواړه می پکار دی شو بوت دواړه مونږ ته شو کی ریویوینګ فین موږ مخکې خبر او کله نه غواړي چې بنا کلیک ختمولی شي او بیا ته کلیک او پس راوستې هم شي دا زمو سره د کمپیر کار امید لرم چې په دې باندې به هم پوه شوي په نوي لیکچر کې به ان شاء الله موږ په پروټیک باندې کار کوو پروټیک هم د دې سره به ختم کوو د اخر نه یک پلس یا د په دې باندې بیا نوې کلاس والو ان شاء الله په نوې کلاس کې بل کلاس سره بیا ملاقات کیږي مستر نه اجازه غواړو د الله فرمان